و یخ یخنی گرم بلستن نو ڈک پکا د ملز نه ڈکو په ډول پورا ملٹے تم زڑ کے جی ملٹے وئی ملٹے تم زڑ کے جی ملٹے یہ دلیک شوقیان یو پر بیا استاد په خدمت کې دی وی نو ویډیو سره حاضر یم نو ټایم هم ډیر زیات نه وس کوو ډایرکټ ډایرکټ شروع کوو سو لیٹس بیگن سارا پکا سارا پکا راي سارا پکا راي راځو یار فرست ویډیو آتا زبردست یار زبردست امیر صاحب ٹو گڈ یار زبردست امیر صاحب ماشاء اللہ ڈیر خا میمر دے ڈیر خیستہ خیستہ میم جوڑے زبردست جڑے سخ بیماری یار خوش تھا سو دفار راجو سو کو یار راځي یار سیکنډ ویډیو ته وای خوړې مې نشي خو غپا دي کوي ټیک شو ټیک شو ټیک شو کپر دې سپي خو تړلې مې دي الګه اے ورګه زما خبر اوسوره د خور کوس په دی وغم غري یستا خور وغم بلګه د خور کوس دی وغم دا ته دا پته نو چې یار سوات چې یو دبن سپل خان ناشته دا خی ورګه پوي کنه خیر کو سور کے خواہ کہنا زبردست یار رازو نیکسٹ ویڈیو ہوتا او مائی گوڈ اصل رضیات ہو گیا یار خیر تم رم نے یہ خود ہونا نہیں تھا سا ڈیر زیاد سیوا کو زبردست رازو نیکسٹ ویڈیو ہوتا شایونه دې تکا بیا بیا وای وای دا فیک ویډیو دا فیک ویډیو دا شایونه دې تکا بیا په پښمن شایونه کې خلی با خی جبې پکې واخې چکونه پیلا گا وای مې دا فیک ویډیو دا سرټه یو چوپې ولې لگا وای بیا وای شی فیک دې مزي په څنګه مزي ګانې ما غستې خپل چلو ملاندې کړې دې ته به ذکر کړې ها خلق کم زیتا ورسی دو تاسو کم زیتا ورسی دی بیا وی وی شی پیکتے وی شی پیکتے ادی هغه سامان څه شو یاره خنخ کین دبر د سیار ګور د سیته کنا چې مونږ زخپلا دونا زخپلا دونا سوا ته وای زخپلا دونا قمه قلې مته ما مې یار ای دا ما په خپل وی ای دا لکه دی پیړ کې پاتې کېږم هغه موجود ما وی کې دي چې ای زکه چې ای ولا ما کتلو هغه بالیوډ ولا ای خو خیر هغه هغه ډیر غټ انویسټمنټ کیږي نه مطلب ډیر پیسې په لګي پاوې باندې نو الله هغه شان ډیر کیږي زموږ او د چا کم سړې نیولې د کم سړې چې په جیل کې دی کنه او ما کړی دی او ما ډیر پیسې ور کړی دي نو دا خو صفا د سیلې کې څوک پوډر نیولې د شکل نو خدا سیلې کې چیر د سر به کې دي چې ساده موبایل بټن ولا موبایل هم نه لګي خدا سي خدا خیر جان ڈے لگا کبھی خیر تخلق نغت یار زخ پل سڑے مگنا اور زخ پل وے مگنا جو سونا سڑیاں دی کہنا غون رحمیان دی ہمارا معلومات تھے کو مجھے بزل میں ماوی داڑے خسڑے دے یار پوری ٹرم ماشاء اللہ ڈے زبردست ہوا خو پتہ نہیں تھا یار سنش ہوئے لے یار رازن ایک چھوڑا تھا وائے جی سب وائل غوارے جی دا دا سائنس دانانو دا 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 غصدی دا دا کاپیران لکه دوی وی کنه چې دنیا لکه دسم تاویږي او دسم تاویږي بالکل ٹھیک ته وای شي نو دا دسه دسه خو سر زمانه ما خا خدا دوی منی دا دسه سر زمانه منم ته ولی ولی خا خا خبره کو تک ګوروس دلته کې نه خاص کې خان ساينټیسټ چې ٹھیک شو دنیا چې دسه تاو خدا مونږ ته قطر ارته سرنګي دنیا چې دسه تاو خدا مونږ ته قطر ارته دنیا دسے بلب تو خیال ہی کرا بلب دسی دسی جی دنیا چرتا دسے تاوی دا کنا نو پکڑا چی بیدا زمون گا کامرا دسی اولڈا شوی و مون بدیا خواه چرتا غرزی دلیو کمی دا غنڈا خبری کمی دا خوڑو نا خبری دا زنمان
دیر ٹائمز بین غانا وقت تیرا مان چو سائنٹسٹ ہاں تو میں دا خوٹی نہ خبر ہے تو میں دا دی کو تک نہ خبر ہے تو رسا نہ خبر ہے زبردست یار یار ویڈیوز ما تا پتا دا چی بی خید سی وڑا گونتی ویڈیو وا شارٹ وا دیر زیادا پنی بم کی دیشی نوا ای وجہ دا دا چی زوڑا زیاد بیماری ہم یار پتا نشتا دا چی دا سی ساب دی انجیکشن ہی وہم گولے خورم اس اثر نہ کہ اندن خورا بگی بی خیر انرجی وانا دمر نہ وچ ما وز برا کو سے کم سنگ سیٹ اپ تا سنگ ویڈیو جوڑو ما سیٹ کوم بار سا سنگ خوائی پر نہیں ویڈیو نہ پوسٹ کر جرا شندن خو یار ہر سے چی دی ویڈیو پوسٹ کو بندی نو می دے یار ویڈیو بس از خو غشوی نو کدی ویڈیو سر تاس بخلا بندی لگ غند خندام را کر یار پلیز چینل سبسکرائب ویڈیو لائک او بیل بٹن کرے ضروری دا ضرور دباو کے